What?
چکل گلشن گل کلا غٹے کی قربان دیار د شونډو کلا گل کلا غٹے شي اشکی شل گز کی دی مای په غاړه لو وکړي پر پرې وتما لا را را غشیر رشتیا وین دی خوب خندا په بیغمه کی ګرحمانه چې پزړه د دیار غم وی سب خوب سب خندا کی سلام نه دې دنیا شو نه داغه دنیا شو زغدار یانې چې مور سره اورور سره بستر کې څنګه میلاو وعليكم السلام كنا
مرغتي ما وی چنن اډی ناراضه مچه ترو تو ترو کرے شامل سنگ بدلشی تتلیشی زباشا پرویزا راشا تتلیشی دمت سزورتو چدا تتلیشی پرویزا تاسی کار بو کی دی ترو کر جی دی بگاڑی کی نے دا ترو کسی مخت بے کس کی وال تب تو ادھرے گی گینٹائی کو دو منٹائی او کو شل گینٹائی دا تب ادھرے گی بیا بے گاڑی کی نے او اڑی تب اور اسے پوشوی ٹھیک تا خان جی بو بے زمان مرگت جی زخو با وا پسے کے رازم چی چوٹی کاما یہ سریعا واپسے کی راشا تے چاں منے کڑی الکا کی نہ وٹا چ واپسے کی راجن واپسے راو اے بے تھوڑا بوتا صحیح دا چوس کا بیا دا نہ نہ اڑا کے بوس راجا پرویز صحیح دا دبو دے سردار دې بچت کوي یو خو مازوره دی او بل خو به کور دی د ور کوټی واري نه په خوشاله پوي نشو بالکل سلمان اب سره مې وای چې لټونی وکړو چې دې کور ته راولو زکه چې خپل وینه خو مې ده کنه سردار څه سوچ کې مونږ بل یې چره معاف نه کی زکه چې زمونږ بچی مزه کوي او زما ضرور بچی در پا دی که دی تا دا کمزی انصاف شو بزن زار سر سختم نمزویم چی دی پا خبول خبود ریگی از خو بخام خال لطون کوما او دی کورتا بیراول ما روری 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 شکر دی شکر دی پا خیر راگ لی ورارک پا خیر آده لادی رازا ورارک رازا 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 شکر دې کی نه وراره کی نه وی الله ستاله کلک شکر دې ته چرته تلې وراره ترور چې په کومه شپه چې هم دا کور نه ووته نو په لاره کې یو مو ترواله باندې چا دز یو کړی څه مطلب الله د ټولو یو دی بشکا چې په کوم شپه هم د کور نه تلو کنه نو ما ویل چې سردار الله صرف دا غټو خلکو دی خو الله ما ته خپل قدرت او خپل انصاف خو بے شکا اللہ تبھی وہ سو مددگار دے بخیر علی گل لالا اللہ دی بخ مڑا گل لالا ترا غلی او ماتے دی آواز ہم نے دیکھڑے او گورا ماوی آواز کو میرے پا تو ترو بی بی سر لگیوں خا گینی ترور بی بی سره لگیا وی او د ترور د لور د نه ایره و مړه ګل لاله د خو زیاتې دي دره تو کنه چې نزار دل تر ازي او ګل لاله رازي ډیر می بی عزت کړی دي او خپل می مر سره والد ډیر غټ بی غیرت دي نه نه نه
سردار روريان بي او او بغيرته وي اس كلامنا كفك لي ايه كبار دي ما شومان دي قلالا سبيني كبري خستخ سبلاي اوه سټوکي دي مړولې دي مارا تو اي چرا چر تو درهلا درهلا مل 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 ګریه غسی دي او نه دوه جوړې رااله نورم جوړې کړې دي او کا ګاډي کې مې ګرځي او او اسراته هو بیا کنه وی ګو ګو لالا راغلی و کنه او دې کنه چې تاسو نه پکیږي د غوګونو نه بنیسم او کورته به درولم ګلالا تکینه زه تا ته خسته چیر ورم ترو چیرې شي کنه خ خ خ ما خ خ ورته وای ډیره خبره ده اول ځان دی او بیا جهان دی سلطانه ما ته خپل ځان پته لګېدې ده چې زه یو څو ورځې مېلمه یم او که چېرې زه مړ شم نو تا ته زما یو وصیت دی نه نه خانجي دا خبرې مه کوه الله تعالی ژوند درکړي پیسې کوی نه پکا صبر صبر اے ظالمانو تاسو په سر اخلو ډیر زیات خپاو کاکا جی په لړ ډیر زیات ور پسه خپم اور شاه کاکا جی مور می سنگ نه ځان مور می ټیک خورا کنه اے ظالمانو په مزو کې دا نزارا اغا خان پر ډیر مهربانه دی کاکا جی سردار سره مون پکا مستر کوم لایي خوزا
چې چرته یې الله دې خوشحاله او آباد ساتي او ما ته دایت شو سونی لے گاڑو مر کڑی دے او کوری مر تا خولی رے ہاں کاکا جی سونی تے لکا پتشتا آو آو لڑ شے او معلومات تو کے زخو بزو کاکا جی خو علا بزو چی دا غسلو نخ پل کور واپس والو کورو؟ للا سو مطلب؟ مطلب می دادے چی سردار للکم زیکار کی زبا التکار کو او تب خپل تعلیم کے شاباس دے ضرور ولی وی کاکا جی زمون پستر کو دغرس پټه پرته وی اله اله سمستر کې کولو شوی اسلاره اوسم ستره راغلی دی زبا ګلالا او مو خپل کور ته راولم کور ته راولم ان شاء الله ان شاء الله ساده غانو مو جاړې السلام علیکم السلام علیکم کاکا السلام علیکم کاکا جی مور لتلما تو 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 سکے ہاں زو خودم دکان تا جی کاکا زو پخپل اوگی شو کنا او مور گرم راجا نا اوس نظم بیا به درخره لاړ شم کاکا راځه چې ځو کنه ګرمه روټۍ وي چې دوانه یې وخورو کنه ښه نه نه بچې زه خپل دوکان ته ځم کاکا ګوره زه خو چې تا ګورم که نه نو ما ته بالکل خپل پلار را یادېږي ستا په دې سترګو کښې خو ما ته خپل پلار ښکاري کاکا ما سره به ډوډۍ لځې زه نور نه پوهېږم دا خو لا زما درې زامن دي که دا یو سردار زوی مې وې که نه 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 بچې زما په سترګو باندې د غرس پټۍ لګېدلې وې زه به تا سره یوه ورځ ضرور ځم او تا سره به روټۍ خورم کاکا ټیک شو ښه زه به دیم په تا مې مخه خبرې یو د خوشحالۍ نه او بله د خفګان نه
ډیر افسوس سره وایم چې سیر شپ دې ته نه پېښته. مطلب دې څه دی؟ تا دا پته وا چې سیر شپ دې سخت دی باندې هغه خبر ورته ورشي و دا هغه وصیت په مطابق باندې موږ ښه کړو. دا یو بل وصیت و. ما ته پته لګېدې ده چې زما په دې دنیا نو دانه نشته. اپوزې چې مړ شومه نو زما دا ګاډي دا موټرې دا بګلي دا جیدار او دا ډېر راټولې ډبې چې ته سردار په نوم کې اپوزې چې دلته مړ شومه نو ما به هلته ښې دلته به مینه راوړې. حاجي ولې؟ ځکه چې په ما به تېر څلوېښته روپۍ لګي او زه نه غواړم چې دا پیسې ولګي چې دا د سردار په کار راشي نو ډېره به ښه وي. د چا د لاسه په چا اوشي دا دا جهان د چا د لاسه په چا اوشي دا د جهان او د چا د لاسه شنګار لکه د باغ خپل رومو او جوړول او سي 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 ز دا زمکه نه اسمان په او رسول مشران وی چې خپل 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 د جنري او واو په پردي باندې خندې او دا وکیل سیب چه بسکو او کو بیا نه بیا بشه بس په دې څه کې نه زه دا ا الله ما راځه ما راځه زارا دی خواراشا برلما زارا تانه میو تپوس کو باشا بس تپوس زارا ما دا تپوس کو دی غرون نه خبري گو کنا او یار خبري گم تی سما خیال لچا سره کار زارا ما سره ډیر خو وخت تیر کړی دی او ډیر می یاد شي ودی زه هم چې ما سره لګ ملاو کی یار زه سره په خپل سترګې نشم ملاول خو زه چې کله تلم نو تا به ځان سره وکړم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ولې کارستا؟ لا لا یو څه دې ساتره روټه دې خوړلې ده؟ او لالا روټه مې وخوړه خو ما ویراش لالا سره به کار مارو ته خو زمونږ نیازبین روړې او سبب ګلالا وی چې زما په نیازبین روړې کار کو او کنه اسرارا نیازبین خوځکه چې اورستا د موبایل د بارا ستار او خپل وینه خرڅ کړي وا د موبایل لپاره پله وینه خرڅ کړه وا نزارا مونږ به ګلالا سره څنګه سترګې ملاو څنګه نزارا نه کوم موت د خپل وجود ټول وینه خرڅ کو او ګلالا یو یختان په نجو پورا کولې یو شو پورا کولې
السلام عليكم. وعليكم السلام. راجل كينا دلتا راجل دلتا كينا صغوري كا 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 دکان نه دی راغلی نه کنه لا خونه دی راغلی دراته وې سردار بچی چې سکار روزگار کې او کنه آ او ترو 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 بیبی اډه تا کار لزم خزا ته کینه زه تا له خسته مزیدا چې خبر اوره نه اوس می په اډه کې اوس کله مړه ته کینه خسته چې دل جوړم لګې شانتي به اوس کې ته شپایو کې دل جوړم نه ترو بیبی زه دل تر اخلي مکنه زه ماته ستا په سترګو کې د پلا سترګې ښکاري زه چې تا سره دوه خبرې وکړم کنه نو دا زړه مې پکا ډارې شي ما خو وې کنه چې او نزا په ما لاړې ته راشي خو را نغلل په والله ترور ډېرې خپه کړم پله مزدوری کوي او هغه وای چې سردار عمر بخپل کور ته بوزما اسرار ته او نزار ته ووایه چې مور درنه ډېره خفه ده او اسرار ته ووایه چې ما زه هم ډېر خفه یم او ورته ووایه چې ستاسو نه بغیر زندگی ډېره ګرانه ده ترو بیبی سرداره ته ووایه چې مور دنه ډېره زمان با غټو غټو غلطو با خپې راکاږي
او تا ما نه مخړولې دې ګلالا. لا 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 لا
شو نا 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 دا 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 خو زما دا سر سور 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 دی موري دا خو ابو وی چې دا خو زما سور دی ما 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 په کا نا نا ما دې لا دې ما سوري چرګ کې نه کوم مشرانو وروړو چې که شرم ټول ساتلې وي نو هم شرم به ما چیرې معاف نه کړي نه نه دې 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 دلته لاړ شي دې ته وایا چې زما په کتاب کې دې دپاره معافي نشته دی نشته معافي نشته مورې موږ معاف کړه مورې موږ خو ستا دا پوخه وړي یو مورې زما نه په خدای تعالی قسم یې زه په خپله پیسه نه دومره پیمانه یم لکه زړه دی چې ایمان تللي او انسان دی او دا انسان نه غلطی کی بلې دې انسان دی او زه انسان نه مورې موږ اوس ساده بدن سور یو سور د بدن دی چې دا کیږي زهرا ما وی چې کله زما سترګې په تاسو دواړو لګي نو الله دې زما غبرت اخر لګي الله دې ما نه نه مونږ خدمتگارا رحم کر بے غرضا خدمتگارا رحم کر بے غرضا خدمتگارا رحم کر بے غرضا قدرت یو کرشم بیخ پلمو یو نایا بشاش تو پویخ پلمو هم دموی هم جموی خپلمو یو نایا بشاش تو پویخ پلمو پل سورے پل سورے Ah!
پاگ کسانو کی نیما چی پزور دزلا کلی کو که آلت دزلوی نو زمازلا ما برباد وا دکا تو دو عمر پہ تعلق خرابی گی دعوی الگوارے کا نا بس عمرا بس کسی الزام ہونا لگے یا خپل وینه دا او زما په د خپل ځان نه زیات باور دی تا د مور او زی په دماغ کې دښ شوی دی ایس پی سجنه په نامه وي ولی زما د محمد ګل دوستی خراب وي چې په کور دی راشي نو د کلی پروا باندې کې ما ته د زوی مړ کیږي او زه د کلی پروا کوم